السلام علیکم وایم تاسو ته شراغ لاس تاسو خبرونه تو غواړی چې میلیونر شي ګرانو هیوادوالو هیله کوم چې تاسو پر روغ جوړ یاستئ څنګه تاسو ته معلومه ده دا د روژې مبارکه میاشت او تاسو د موږ په دې روژې مبارک کې ډېرې خپرونې وکتلې موږ دغه وایو سي یقینا دا میاشت ډېره د برکتونو ډېره بختوره میاشت ده نو موږ دا ویلې سي نن دا خپرونه به خاص د روژې مبارکې دپاره موږ ستاسو دپاره جوړه کړې ده چې په دې کې له ما سره سي ناستې قاري نور احمد تاسو ښه راغلاست خپرونه کې خیر اوسې له هر څه نه وړاندې تالار کې ناستو کسانو ته او بالخصوص هغو کسانو ته چې تلویزیون په پردې باندې اوس موږ ویني او د افغانستان ټولو خلکو ته بالخصوص جان ټول مسلمانانو ته هغه نبوي تحفه چې عبارت له السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته څخه ده وړاندې کوم وروسته له سلامه فیضي صاحب چې د روژې په باره کې کوم معلومات ورکړل په رښتیا سره هم روزه د مغفرت او د رحمت میاشت انسان باید کوشش وکړي چون دا میاشت انسان ته معلومه نه ده چې آیا دا میاشت بیا په سړي باندې راتلونکې ده او که نه ده راتلونکې چون انسان په یوې ورځې باندې په خپل ځان باندې اعتبار نه لري یوه ورځ هم چې آیا سبا ته به ژوندی او که به مړي نو سړی باید کوشش وکړي په دې میاشت کې تر څو د اور له عذاب څخه خپل ځان په امان وساتي نو هغه عمل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د روژې لپاره ښودلی دي چې انسان باید عمل هماغه عمل سر ته ورسوي هغه څلور شی دي چې په حدیث شریف کې راغلی دي اول استغفار دي سړی باید استغفار ډېر ووایي تر څو کولی شي یعنی د خپلو ګناهونو بښنه له خدای جل جلاله څخه وغواړي او دویمه تسبیح ووایي یعنی د الله جل جلاله ذکر او یادونه وکړي او درېمه خبره دا ده چې د دوزخ نه نجات وغواړي یعنی له دوزخ نه د خلاصي لاره ځان ته پیدا کړي هغه هم چونان څلورمه سي ده هغه جنت غوښتنه باید د همیش لپاره له ده سره او جنت غوښتنه وکړي قاري صاحب تاسو بیا بیا وویلې چې مغفرت او زموږ درېمه اشخاصي ده هغه هم د مغفرت دی او د نجات او باید زموږ ټول نه یوازې خپل ځانونو ته دعا وکړو بلکې نور مسلمانانو ته هم دعا وکړو او دا وخت قاري صاحب زه به غواړم چې خپرونې نن زموږ پوښتنې چې دي دا هیله کوم چې نه دا چې زموږ تالار ملګرو زموږ لپاره به ډېرې معلومات لوړي بلکې دا وخت زموږ کومې خویندې ناستې دي کوم کتونکي ناستې دي د هغو په معلوماتو کې به هم ډېره اضافه کېږي او دا یوه ډېره ښه خبره ده نو زه غواړم چې تاسو ته د خپرونې اصول وایم خو د هغې نه وړاندې تاسو سره ستاسو دوست هم راغلی دی همایون جان چې هغه ته هم ښه راغلاست غواړم چې ووایم خپرونه کې چې هغه هم له موږ سره ملګرتیا وکړي همایون تاسو ته ښه راغلاست وایم خپرونه څو غواړي چې مننه له تاسو نه بسم الله الرحمن الرحیم له ټولو نه مخکې زه د آریانا تلویزیون د میلیونر برنامې ګرانو کتونکو ته نبوي تحفه وړاندې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه همایون د انجینری د ننګرهار د انجینری پوهنځی محصل یم تا ته موږ ښه راغلاست وایو خپرونه کې او اوسو نو قاري نور احمد څخه چې پوښتنې شوې صحیح ده قاري صاحب تاسو د خپرونې اصول وایي زموږ خپرونه 15 پوښتنې لري او درې پړاو اول نه پړاو د زر افغانۍ پورې دویم پړاو د 2000 افغانۍ پورې او دریم پړاو د 1,000,000 افغانۍ پورې دریم مرستې لري تاسو د تالار ملګري 50 ټیلیفون کال له خیر سره قاري صاحب تاسو چمتو اوسئ چې د خپرونې اولنۍ پوښتنې ته ولاړ شئ هو انشاءالله چمتو یاست قرآن کریم له عرش العظم څخه په کومه شپه نازل شو اولنۍ ځواب د روژې لومړنۍ شپه دویم ځواب د قدر شپه د حجۃ الوداع شپه د روژې اخیرنۍ شپه قرآن کریم له عرش العظیم څخه کومه شپه نازل شو بې صحیح د قدر په شپې باندې نازل شوی ستاسو ځواب صحیح دی تاسو څخه دویمه پوښتنه ده په غلامانو کې لومړنی کس چې ایمان یې راوړ څوک اولنی ځواب زید بن حارث حضرت عمر بن یاسر حضرت بلال حسیه په غلامانو کې لومړنی کس چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ هغه حضرت بلال او جیم صحیح دی
ستاسو جواب صحیح دی. له تاسو څخه دریمه پوښتنه ده. د بدر غزا د هجرت په سوم کال وه. اولنی جواب اول، دویم جواب څلورم، دریم جواب دریم که څلورم جواب پنځم. د بدر غزا د هجرت په اول کال باندې وه، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته هجرت وکړ نو په اول کال باندې د بدر غزا را پیښه شوه. صحیح، ستاسو جواب بیخي صحیح دی. له تاسو څخه د خپرونې څلورمه پوښتنه ده. لومړنۍ ښځه چې اسلام یې قبول کړ څوک وه؟ اولنی جواب فاطمه الکبرا، دویم جواب بیبی ختیجه، دریم جواب بیبی آمنه، څلورم جواب بیبی عائشه. لومړنۍ ښځه چې اسلام یې قبول کړ بیبی خدیجه رضی الله تعالی عنها وه. بی صحیح. تاسو دویم جواب بیبی ختیجه کلب کړه. اوس ګورو چې ستاسو جواب صحیح دی که غلط. خو دا وخت له موږ سره یو کوچنۍ غوندې دمه ده. بیا هم ګرانو هیوادوالو، له موږ سره اوسېږئ. څوک غواړي چې میلیونر شي؟ وایم تاسو ښه راغلاست خپرونه څوک غواړي چې میلیونر شي. له ما سره قاري نور احمد د ناستې له لوګر څخه، او دوی دویم جواب کلب کړی دی. او ستاسو جواب صحیح دی. جو د خپرونې پنځمې پوښتنې ته، او زموږ پوښتنه دا ده: د پیغمبرانو شمیر شاخوا 1,24,000 ښودل شوی دی. د ملایکو شمیر تر پیغمبرانو زیات دی، برابر دی، لږ کم دی، ډیر کم؟ د پیغمبرانو شمیر شاخوا 1,24,000 ښودل شوی دی. د ملایکو شمیر تقریبا له پیغمبرانو نه زیات دی. اول الف صحیح دی. ستاسو جواب صحیح دی. خاره صاحب، په دې کې زموږ پوښتنه وه چې بلال په غلامانو کې کوم کس اول کس کوم یو چې مای بلال و، او هغه په محل باندې راوړی چې کله پیغمبر علیه السلام ابو هریره ته او د هغې فامیل ته چې د اسلام پیغام قبلولو پیغام راولېږو، نو په هغه وخت کې چې هغه خلک چې رالیږلي وو پیغمبر علیه السلام دوی ته ابو هریره ته او دوی ته چې اسلام قبول کړي، په هغه وخت کې هغوی بلال ته هغه کمچینه موږ ورته وایي دوره ورته ورکړله چې دا پیغام چې د حضور صلی الله علیه وسلم چا راوړی باید دوی ووهي. او هغه وخت کې بیا بلال چې دی لاس پورته نه کړ، دوره یې وغورځوله. او هغه وخت چې هغه ایمان راوړ په هغه باندې، او پس له هغه باندې یقینا هغو کوم کافر وو، هغو ډیر ظلم په بلال باندې وکړو. او څومره چې زما په علم کې ده، نو بیا ابوبکر رضان هو هغه ته ازادي ورکړه، وایخیسته، بلکې هغه واخیسته او ازادي کړه بیا. بلې، نو موږ چې کله دغه ولولو سینې د موږ دغه مذهب حاصلول دپاره څومره سختې تیرې کړې دي، بیخي په اسانه باندې نه ده حاصل شوې. یقینا چې موږ ډېر خوشبخته یو چې موږ پیدایشي مسلمانان. صحیح ده. او دا هم د موږ د اسلام یعنې د موږ د مذهب یو شایسته خبره ده، رسې دا په زور نه ده راغلې. دا ډېر یعنې یو خود یو ځای کې دا ما اورېدل دي چې د موږ حضور صلی الله علیه وسلم به یو کافر به هغه ته کتل چې دی څه کوي دا پنځه وخته چې دی لمونځ کوي، هغه به د هغه رقم ته هغه حرکت کوو. بلکې ډېرو خلکو خو په دې باندې ایمان راوړ چې د موږ د حضور صلی الله علیه وسلم کړو وړې ولیدل، چې هغه ډېر رحمدله، یو ډېر مینه مینې کوونکی والا، په کوشنیانو باندې ډېر شفقت. تقریبا ډېر خلکو دغه کله چې محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدل او دغه کړوړې سره ولیدل نو ایمان یې راوړ. او بل مخکې تاسو ویلې چې مثلا موږ او تاسو پیدایشي مسلمانان یو، دا د موږ او تاسو لپاره د شکر خبره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زیاتر کسان مثلا د کوم ماشومان چې کله پیدا کیږي نو د دوی د مسلمانی دو یا د کافرېدو ټول علت چې ده هغه د مور و پلاره پورې ده. که مور و پلار سره مسلمانان ول
نو دویم مسلمانان دی او که یوغی کافران دویم کافران دی نو ټول تړاوې سیدا هغه د مور پلار پورې ده نو دای موږ شکر دی چې په افغانستان کې اسلام موجود او موږ د اسلام په حالت کې پیدا شوی بلې نو باید چې موږ د دې قدر وکړو او دا د قدر میاشتم بلې دا د قدر میاشتم دا او مهمه خبر ده چې ټول پیغمبران یقینا سیدا خپل هغه لپاره ډیر غوړ او ډیر لوړ مقام لري خو د موږ پیغمبر یقینا په خپل امت باندې ډیر غپه کیږي نو چې دې پورې ویل کیږي چې د قیامت په ورځ باندې به هم هغه خدای ته په ژړا باندې ما او هغه به دا ولای دوزخ په دروازه کې سي څوک مانه د ما کوم امتي دوزخ ته ولاړ نه سي نو دومره مینه هغه له مور سره لري نو آیا سي موږ هر بنده په خپل ګریوان کې وګورو آیا د هغه د سنت په طریقو آیا هغه سي څومره په سخته باندې په خپل ځان باندې تیر کړه او اسلام په ټوله نړۍ کې خور کړ نو موږ د هغه څومره اصول خپل کړي دي او موږ په هغه لاره څومره تللي یاستو هغه انصاف باید موږ او تاسو په خپل وکړو صحیح ده اوس نو زو د خپرونې شپږمې پښتنې ده د اسلام لغوي معنی څه ده اولنی ځواب قانون او عمل لار او پیروي تسلیمېدل او عاجزي اقرار او تصدیق د اسلام لغوی معنی چې دا هغه تسلیمېدل او عاجزي ده یعنی اسلام په لغت کې تسلیمېدل او عاجزي ته وایي نو جیم صحیح ده جیم ځواب او جیم ان شاء الله صحیح ده صحیح ده کپیرو جانا جیم ځواب تسلیمېدل او عاجزي قلب زه بغوړم قریب چې لږ تاسو دا ځواب چې کوم تاسو قلب کوم څلورم ان اسلام لوی من تاسو تسلیمېدل او عاجزي دریم ځواب په دې باندې زم چې زمونږ کتون کو تاسو زمونږ چې کوم تعالی کې ملګری ناشې لږ ورته بش اسلام په لغت کې خپل تسلیمېدل او عاجزي دي انسان کچېره مغرور او اوسېږي هغه چیرته اسلام نه قبلې چون وای الکبریا او ردائی کبر شیدا هغه د خدای جل جلاله چادر ده نو چا چې د خدای جل جلاله په چادر کې شرکت کاو نو هغه واقعا د خدای جل جلاله سره مقابله کوي نو اسلام سیدا هغه ډیر د محبت دین ده انسان باید ډیر عاجز اوسیږي او یو بل سره د مینې محبت دین ده نو واقعا په لغت کې سی تسلیمېدل او عاجزي ورته ویل سوي دي علما کوم هغه سی ورکړی ده نو خامخا انسان باید په کامله توګه سره د اسلام ټولو قوانینو ته غاړه کېږدي او ترڅو یعنی اسلام قبلول د هغه سړي کار دی چې عاجزي پکې او په واقعیت سره ټول ورته تسلیم سي د اسلام قوانینو ته صحیح ده ډېر ښه توګه باندې تاسو دا تشریح کړی چې ستاسو ځواب بیخي درست دی قاری نور رحمت صاحب له تاسو څخه د خبرونې ومه پښتنه ده د یو کافر روژه تر هغه نه صحیح کیږي تر څو پنځه وخت لمونځ ادا نه کړي هر کال د روزي بشپړ میاشت روژه ونی نیسي ایمان را نه وړي تر څو ټول سنت اعمال مرات نه کړي د یو کافر روژه تر هغه وخت پورې نه صحیح کیږي تر هغو ایمان را نه وړي جیم صحیح ده ځکه چې کله یو انسان ایمان را نه وړي نو هغه کله کولی شي چې د هغه قوانین په خپل ځان باندې تطبیق کړي کله چې سړی مثلا یو ملک ته ننوځي یا یو چوکاټ ته ځان داخلوي نو اول به داسې وي چې کلي دی همغه دروازې ورسره وي تر هغو دروازه خلاصه کړي او بیا ورننوځي همغه باغ ته یعنې چې ویزه یې د یو ملک نه یې اخیستې هغه ملک ته نشي داخلېدلی نو خدای دې وکړي چې جیم صحیح وي نو جیم صحیح ده جیم ځواب قلب کوي بیا هم له مور سره اوسېږي دا وخت له مور سره یو کوچنۍ غونې دمه ده څو غواړي چې میلیونر شي وایم تاسو ښه راغلاست څو غواړي چې میلیونر شي له ما سره قاری نور احمد ناصی د لوګر څخه دی دریم ځواب قلب کړی دی او تاسو ځواب
بیخی درست. قاری صاحب ویل کیږي سي موږ ته مره معلومه ده او فکر کوم ټولو مسلمانانو ته معلومه چې صفایي نصف ایمان دی. ډېر خلک دا وایي چې نوي کالي واغوندي نو دا صفایي ده، په زړو کالو باندې صفایي څه هغه نه لري. نو زه به لږ غواړم چې تاسو دا لږ تشریح کړئ په دې خاطر چې زمونږ زه بیا د خویندو حواله په دې باندې ورکوم چې سړي خو لا بیا هم د کور نه باندې وځي هغه هغه ناست وي. نو صفائی یوازې د ځان یا د کالو نه، د کور هم ده، د خوراک په وخت کې هم ده. او زه غواړم چې لږ د صفائی په حواله سره تاسو له حدیث شریف ده ان الله جمیل یحب الجمال، خدای جل جلاله تحقیق سره خدای جل جلاله خپل ښایسته ده او ښایست خوښي. دلته په ده حدیث کې د ښایست نه مراد نظافت ده. انسان چې څومره با نظافته اوسیږي هغه په جامعه کې هماغومره رول لري. او هغه کوم انډیوالان کوم کسان چې له ده سره راشته درشه لري هغه کسان هم له ده سره مینه اضافه کوي او زیاته مینه له دغه نفر سره کوي. نو په اسلام کې د نظافت باره کې ډېر تاکید شوی ده چې انسان باید خپل نظافت ډېر مراد کړي او خپل نظافت ته ډېر متوجه اوسیږي. چون انسان که چیرې نظافت نه وي مراد کړی او چټل او ګنده اوسیږي هغه نشي کولی چې خپل لمونځ هم په صحیح توګه سره دغه ده. یعنې موږ دا وایو چې موږ کله چا کره ځو یا واده ته یا کوم هغه ته ځو نو موږ ډېر صحیح کالي هم واغوندو، ځان هم څه نظافت سي راولو. او چې لمونځ ته درېږو نو موږ همغه خولونه ډک کالي یا هغې سره خو د یعنې د وینا مطلب مې دا دی، د ویلو مطلب مې دا دی یقینا د نظافت نه یوازې دا چې خپل ځان تاسو پاک ساتئ، بلکې هغه میندې چې کوشنیان لري باید د غوم ډېر زیاده پاک خوري، د هغې د خوراک هم او د کور هم. او په خاص توګه په کوم ځای کې چې موږ اوسیږو بیا چې صفایي خبر راځي نو بیا یقینا د خپل ښار د خپل د هغه سیمو خبره هم راځي په کوم ځای کې چې موږ اوسیږو. موږ اکثر داسې کوو چې خپل کور خو پاک کړو خو اګند راواخلو یا د بل دروازې مخې ته کېدو یا په کوڅه کې واچو. نو دغه کوڅه دغه ښار دغه ملک د موږ او د تاسو دی. نو د دې صفایي کول یا د دې صفایي خیال ساتل هم په موږ باندې فرض دی. باید چې دا نه چې موږ خپل کور خو پاک او خپل ځان پاک او خپل ګند راواخلو او یې باندې نورو خلکو ته واچو، نورو خلکو په لاره باندې واچو. نو موږ او تاسو ته ضرور ده اول خو نظافت چې کله مراته د کې ډېرې ګټې دي د خپل ځان ته د سړي لپاره د انسان لپاره. چون سړی چې پاک اوسیږي له امراض نه هغه لري وي او په جامې کې او د یو حیثیت والا وي. کم فکر کړی وي دوه نفره که چیرته یو اتاق ته راداخل شي یو که په خولو باندې له لون خیشت وي یا مثلا تاسو مخکې ویلې یا نظافت نه وي مراد کړي هغه که چیرې یو اتاق ته داخل شي هلته د اتاق د خلکو هم حتی که څومره محبوبیت په هغه جامې کې ولري یا په همغه د اتاق په خلکو کې ولري هغه خلک چې ناست وي بیا هم یو څه اغیز لري د هغه کس چې نظافت مراد کړی نسبت له هغه کس نه چې نظافت یې نه وي مراد کړي. خو زاره خبره وایي که نه پښتو وایي بد بوی خو په هر څه باندې بد لګېږي استاد. یو هغه خو د هر انسان یو هغه دی. بیا زه دلته کوم چې په کابل ښار کې یقیناً شکر دی خلکو ډېرې ښې آبادی کړي دي، ډېر ښه کورونه یې جوړ کړي دي. ما هم د افسوس خبره داره چې دا غټو غټو کورونه به ښه ډېر ګند راوځي او هغه به هغوی د کوڅې مخې ته واچي یا بیا هم د هغوی کوڅو مخې ته به ډېرې اوبه ولاړې. نو زه یم چې په لکونو یا زه که غلطه نه یم نو په کروڑو روپیو په هغه کورونه لګېدلي. نو که یو 100 روپۍ ولګوي چې دا کمی اوبه دوی د کوڅې منځ کې ولاړې دي، کمی مردارې اوبه چې په هغې کې ماشم کېږي، لس رقم مریضۍ هم ترې جوړېږي، باید چې 100 روپۍ په هغې باندې مصرف کړي. دا د ما په نظر باندې تاسو د کابل خلک وښودل چې خپل کور مثلا صفا کې یا هغې کې شیان راوړي او بیرون یې ورځي دا لکه په اوبو کې لوټه کېښودل او ترې تېرېدل دي. نو د سړی باید داسې یو پل جوړ کړي چې په کامله توګه سره نورو خلکو ته هم د لاره جوړه وي او نور خلک هم پرې تېر شي. نو موږ بیا همیشه یوه خبره کوو دا د حکومت کار دی. هر شی خود حکومت کانی څه وسو خود موږ او تاسو فرض دي موږ او تاسو څه سنات په دې کې خپل حق ادا کو. نو زو د خبرونه اتمی پښتنې ته لروجې څخه منکر تا کافر ویلې شو، ستر ګناګار ویل کیږي، منافق ویلې شو،
کوچنی گناهګار ویلی شو. مرستی هم لري درې لورورجې څخه منکر ته کافر ویلی شي زما په نظر، چون له فرضونه چې څوک منکر وي هغه خپله د کفر هغه ته رسیږي، نو الف صحیح ده زما په نظر باندې، ځکه چې مخکې مې هم ویلی سړی چې له فرضونه کافر وي سړی چې لمونځ نه کوي لمونځ نه منکر شي نو هغه خو کافر ده، نو همچنان روزم فرض ده نو کتب علیکم السلام په دا آیات سره که نه د فرضیت دلالت کوي، نو خامخا سړی ترې منکر شي نو کافر بلل کیږي. اولنی ځواب خلوب کوي، ستاسو ځواب صحیح دی. لتاو څخه د خبرونې نهمه پوښتنه ده، په قرآن کریم کې کومه شپه تر زرو میاشتو بهتره بلل شوې ده؟ اولنی ځواب د جمعې شپه، دویم ځواب د قدر شپه، دریم ځواب د کوچني اختر شپه، که څلورم ځواب د برات شپه. قرآن کریم کې د قدر شپه به تقریبا د زرو میاشتو نه بهتره بلل شوې، ځکه چې د قدر په صورت کې انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من الف شهر. دلته د قدر شپه ښودلې ده چې بهتره له زرو میاشتو څخه ده. نو دویم ځواب، نو دویم ځواب د ما په نظر کېدی شي صحیح ده. صحیح ده کبیرو جانه، دویم ځواب د قدر شپه قلب کوي، ستاسو ځواب صحیح دی. قایون رحمت صاحب، زموږ دې خپرونې ته څوک راځي همیشه دا وایي دا پوښتنې چې دي ډېرې سختې ده، د نهمې پوښتنې پورې تاسو ولاړئ، نو له خیره سره او اوسه پورې درې مرستې تاسو لرئ، تر استفاده مې ترې نه ده اخیستې. او زموږ د خپرونې وخت هم خلاص شو، پای ته ورسېد. نو څه وایئ چې دا پوښتنې چې کوم تاسو ځواب کړلې، د دې نه مخکې تاسو څه فکر کوئ چې تاسو که دا خپرونې زموږ وخت نه وي خلاص شوی نو تر پنځلسمې پوښتنې پورې به تللي وي؟ کوشش به م کوو خپل کوشش، نو انسان تر خپل کوششه پورې اړین ده. ارسطو وایي انسان چې څومره په خپل ځان باندې باور لري هغه انسان هماغومره کیدلی شي. صحیح، نو باور به م په خپل ځان درلودو نو هغه تقریبا مرستیم تقریبا ټول شته دي زما سره. او نهه پوښتنې هم ډېر په ښه طریقه باندې او فکر کوم ډېر ښه تشریم کړي، چې کومې پوښتنې موږ له تاسو څخه وکړې، کومې پوښتنې تاسو پخپله ځواب کړي، هغه هم ډېر ښه تشریح کړلې موږ ته هم کتونکو ته هم. قاری نور رحمت، تاسو ډېره زیاته مننه له تاسو څخه چې تاسو د خپرونې کې موږ سره شرکت وکړو. اوس زموږ د خپرونې وخت خلاصیږي او ګرانو هېوادوالو ته به یو کوچنۍ خبره دا کوم، چېرې اختر نو اوس بیخي رانږدې دی. په تېره خپرونو کې هم ما دا خواست کړی و چې کوشش وکړئ چې د اختر په دې خوشحالیو کې هغه خلک هم شریک کړئ کوم چې وس نه لري چې نوي کالي واخلي او نوي پیزار واخلي او د اختر د خوشحالۍ دغسې ومانځي څنګه چې باید موږ او تاسو لمانځو، یا هغه خلک چې شتمن دي نو په هغه خوشحالۍ کې باید چې تاسو هم د خپل ځان سره شرکت یعنی شریک کړئ په دې خوشحالیانو کې. خو دا وخت یوه بله د خوشحالۍ خبره ده چې باید تاسو ته یو چیک درکړم، شپاړس زره افغانۍ کوم چې تاسو تر اوسه پورې ترلاسه کړي. او غواړم چې تالار کې ناست ملګري تاسو تشویق کړي. مغاسې چې ما د ویلي چې د روژې مبارکه میاشته باید موږ خپل نور کوم زموږ په شاوخوا کې چې کوم اوسیږي د خپل وس مطابق هغې هم د اختر په دې خوشحالیانو کې له ځان سره شریک کړو. او
دا میاشت دا یقینا د برکتونو او اخرنی اشرا چې دا د بخشش ده. باید موږ تاسو خپل ځان لپاره او د ټولو خلکو لپاره ټولو مؤمن مسلمانانو لپاره د بخشش دعا وغواړو. د خپل هیواد لپاره ډیره ډیره دعا وکړي چې سوله دې الله راولي د افغانستان په ټولو سیمو کې. الله دې وکړي. امین. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.